بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږه فوټوشاپ کې شیپ ټول وایو. د شیپ ټول په تر باندې مونږه ډیفرنٹ شیپس کریټ کولای شو، مثلا ریکټنګولر شیپ، الیپټیکل شیپ، پولیګان شیپ، کسٹم شیپس. ریکټنګولر ټول په تر باندې مونږه ریکټنګولر شیپس کریټ کوو. شیپس کریټ کولو لپاره بدلته نه د دې دوه آپشنز دي، شیپ او پات. دا به مونږ سره شیپ باندې سلیکټ شیپ پیل کلر مونږه چینج کوو یا آوټلاین کلر مونږ د دې نه چینج کولای شو. شیپ چې کوم آوټلاین سایز دی هغه دلته نه مونږه چینج کولای شو او دغه شانه ویډث او هایټس مونږ دلته نه چینج کولای شو. مثلا ویډث د دې نه مونږه سیوا کو، نو دې طریقې سره مونږ د هغې ویډث او هایټ دلته نه چینج کولای شو. د هغې مزید نور آپشن دلته مونږ سره اویلیبل دي. دویم نمبر زمونږ سره په دې کې الیپټیکل شیپ په تر باندې مونږ یو سرکولر شیپ کریټ کولای شو او د هغې هم دغه شان مونږ سره ټول پراپرټیز اویلیبل دي. د هغې پیل کلر او سټروک کلر، آوټلاین سایز وغیره ټول مونږ سره دلته اویلیبل دي. شیپ که مونږه دوه شیپ سلیکټ کړو، مثلا دا دواړه مونږه سلیکټ کړو، دلته نه د هغې مونږه الاینمنټ سیټ کولای شو. یو شیپ مونږه ایگزیکټ د بل شیپ په سنټر کې پیکس کو، هغه په دې طریقه سره مونږ د هغې الاینمنټ هم سیټ کولای شو. هغې له مونږه کلر چینج کو، دلته نه به شیپ سلیکټ کو او د هغې به کلر هم چینج کولای شو. دویم مونږ سره په دې کې بل پولیګان شیپ په تر باندې مونږه د ډیفرنٹ پولیګانز چې هغې څومره کارنرز مونږه کریټ کوو هغه سلیکټ کولای شو. مثلا اوس مونږه سره فلحال پولیګان 3 سایډ سلیکټ دي، نو 3 سایډز پولیګان مونږ سره کریټ شو. که دا مونږه 5 کو، نو 5 سایډ پولیګان مونږه کریټ کولای شو. دلته نو که دا مونږ مزید سیوا کو یا د دې ځای نه مونږه د دې آپشن چینج کو، مثلا سټار ته دا کنورټ کو، سټار ټایپ پولیګان د 5 سایډ والا به مونږ سره کریټ شي. که دا مونږه 7 کو او بیا مونږه دا کریټ کو، نو 7 کارنر والا دا شانه. که دا مونږه څومره سیوا کو، مثلا دا مونږه 25 کو، نو 25 کارنرز بس مونږ سره د دې راشي پولیګانز شیپ په تر باندې مونږه ډیفرنٹ شیپس کریټ کولای شو. په دې کې مزید آپشن دي زموږ سره کسٹم شیپس. کسٹم شیپس زموږ سره ډېر امپورټنټ دی. کسٹم شیپ باندې چې موږ کلیک کو، نو د دې مونږه سره ډیفرنٹ شیپس د دې نه مونږه سلیکټ کولای شو. د کې بیا مزید آپشن مونږ سره دلته نه اویلیبل دي، سمال تمنیلز، لارج تمنیل، ټیکسټ اونلی. ټیکسټ اونلی کې به مونږ سره جست د شیپ نیم راځي، دلته نه مونږه سلیکټ کو سمال تمنیلز، تر هغې ډیفرنٹ شیپ به مونږ سره راځي. په دې کې دلته نه مونږ سره سلیکټ دی فلحال آل سلیکټ دی، نو آل په تر باندې مونږ سره ټول شیپس په دې کې ډیفرنٹ ټایپس اف شیپس اویلیبل دي. خو دلته نه مونږه انیمل سلیکټ کو، نو جست انیمل شیپ به مونږ سره اویلیبل وي، یعنې مونږ دا کسټمایز کولی شو. ایرو مونږه سلیکټ کو، نو ایرو ټایپ شیپ به مونږ سره اویلیبل دي. په دې ځای نه مونږه سلیکټ کو بینرز اینډ ایوارډز، نو هغه ټایپ شیپ زمونږ سره اویلیبلز دي. کوم شیپ چې مونږه کریټ کوو، نو مونږ هغه شیپ سلیکټ کو او دلته به یې ډریګ کو. په دې کې مونږ سره ډیفرنٹ ټایپس اف شیپس دلته نه مونږه سلیکټ کولی شو. کوم چې پیل کلر او آوټلاین یا سټروک کلر دی هغه به په دې کې اتوماتیکلی ډراپ کیږي. نیچر په دې کې مونږ سره نیچر ټایپس شیپس اویلیبل دي. کوم چې فریکوینټلی ډېر زیات یوز کیږي هغه آل دی. آل باندې به مونږه کلیک کو، آل کې زمونږ سره هر قسمه شیپس اویلیبل دي. بینر اینډ ایوارډز، نیچر، هر قسمه شیپس دې کې مونږ سره اویلیبل دي. کوم شیپ چې مونږه کریټ کو، نو هغه باندې مونږه سلیکټ کو او مونږ به هغه ډریګ کو
خپل ډیزاین کې مثلا میل مونږه سلیکټ کو او ډریګ اینڈ ډراپ هم کو د ډیفرنٹ ټایپس اف شیپ مونږ سره د کې اویلیبل دي کوم چې د سکول یا د روډ ساينس د لپاره یوز کیږي هغه شیپس مونږ سره اویلیبل دي په دې کې کارز دا شنه مونږ سره دي کې هومز ګلوبس رجسٹرڈ مارک کاپی مارکس ټریډ مارکس مختلف شیپس مونږ سره اویلیبل دي کوم چې مونږه فریکوینټلی یوز کوو سیو کول لپاره سیو آپشنز مونږ سره هغې لپاره پکچر یا شیپ اویلیبل دی هوم مینو دپاره مونږ سره شیپ اویلیبل دی دا ډیفرنٹ کسټم شیپس دي چې مونږه سلیکټ کولی شو شاپینګ کارت ټیکنالوژي دپاره زمونږ سره شیپ اویلیبل دی ګلوب دپاره والیوم دپاره مختلف شیپس په دې کې کسټمایز کولی شو مونږه او هغه مونږه ډریګ اینډ ډراپ کولی شو شیپس مونږ سره اویلیبل دي کوم چې زمونږ سره پیل کلر او سټروک کلر دی نو اتوماتیکلی به هغه په شیپ کې ډراپ کیږي دا مونږ سره ډیفرنٹ شیپس دي نیکسٹ کلاس کې به ان شاء الله مونږه پین ټول په ډیټیل باندې وایو پین ټول کوم چې مونږ د شیپ ټول سره یوز کولی شو مثلا یو ریکټنګولر مونږه دې کې ډریګ کو نو هغې نه مونږه یو بل شیپ کریټ کو د هغې لپاره مونږه پین ټول یوز کوو پین ټول کې پین ټول پری پام پین ټول ایډ انکر پوینټ ډیلیټ انکر پوینټ او کنورټ پوینټ ټول دا به ان شاء الله مونږه ډیټیل سره وایو نیکسٹ کلاس کې الله حافظ